السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرکر حسین خان دی جی، مرکر تاسو ګورې لګیا میدان ټی وی. مرکر نن یو پیښور کې یو واقع شوی دا، نو ډېر افسوسناک واقع دا ده چې درې خویندې یو ورور نن په دې دنیا کې نشته، هغه قتل شوی دی، نعمان نومې دی. او اکا ورور چې دی خپل خویندې خپل مور خپل وړوکی ورور هغې دپاره یې ګټه کوله، ولې چې لا هغې شناختي کارډ هم نه و جوړ شوی نعمانغه. نو نعمانو مور خور او ورور چې کومه جړه وه، قسم دی ډېره زیاته جړه وه. هغې دې ویل چې زموږ له انصاف ملو شي، زموږ له پولیس مو چې زموږ چې کوم ورور قاتل دی هغه دې راپیدا کړي چې هغې له سزا ملو شي. موږ ډېر زیات غریبانانو، زما یو ورور چې کومه ګټه کولو والو، له هغې له عمر نه ګټې لیکن بیا هم ګټه کوله زموږ دپاره. موږ ډېر زیات غریبانانو. نو ملګرو خبره دا ده چې نعمان چې کوم کور دی هغه په کرایه باندې دی. نن نعمان نشته، نن نعمان مور چې کومه جړه وه، ما له ډېر افسوس راغی. ما ویل چې څنګه چې موږ اویس شهید دپاره چې اوچت شوي اویس شهید دپاره موږ آواز اوچت کړو، نو نن چې دی موږ نعمان دپاره هم آواز اوچتو چې نعمان لا انصاف ملو شي. نو دا انصاف به ځکه ملاوېږي چې ملګرو تاسو دا ویډیو ډېره زیاته شیر کوي، ډېره لایک کوي، چې دا مخکې لاړه شي چې ټولو ته معلوم شي. او انشاءالله چې موږ ټول یو ځای شو چې اویس څنګه شهید له چې موږ انصاف ته پر اوچت شوي، نو دقسې موږ ټول چې دی نعمان ته پاره اوچت شو. ولې چې دام یو ډېر زیات غریب دی، غریبانان ډېر زیات غریبانان دي، چې موږ د دې آواز اوچت نه کو، نو نن به چې دی انصاف مو ملو نه شي. اویس شهید اویس شهید له چې څنګه ملو شي، نو دقسې نعمان له هم چې دی بیا ملو شي. چې موږ آواز اوچت نه کو بیا نعمان له به نه ملاوېږي انصاف. د ملګرو چې موږ څومره سوشل ورکرانو څومره چې موږ انشاءالله چې دی اواز به چتو نعمان دپاره، ولې چې نعمان ډېر زیات غریبانانو کور حالاتو لغو. لیکن نن نعمان نشته، نن باغې د کور چې دی څه به خوري، څوک کم نشته، چا نه به غواړي، څه به کوي. موږ به چې دی اواز به جوړېږو، نو انشاءالله انصاف به ملاوېږي. ولې چې ډېر غریبانان دي، وړوکی روړ دی، هغه سکول وایي ډېر لرې سکول ته ځي، ډېر لرې سکول ته ځي، نو پیدل ځي. نو ملګرو چې دا ویډیو ډېره زیاته شیر کوي، چې ډېره زیات چې تاسو شیر کوي، نو تاسو لاته به چې دی نومال لا انصاف ملاوي. ملګرو د ملګرو ډېره زیاته مننه، یقین ونه ډېر افسوسناک هغې چې مور او خور ورور چې کوم ما جړه ولي، د قسم دی پاتې نه شو. مان چې دا ویډیو جوړه کړم چې زموږ چې څومره سوشل ورکر زموږ چې ټول جوړ شو، موږ ویډیوګانې جوړې کړو، نو انشاءالله انصاف به ملاوېږي، نومال لا انصاف ملاوېږي. څنګه چې اوی شهید پسې موږ ویډیوګانې جوړ کړې، هغې دپاره موږ قاتلان چې دی هغې له موږ سزا ملو شي، نو هغه ګیر شو، ګرفتار شو، نو کیسونه روان دي. انشاءالله تعالی دا به چې دی دقسې چې دی موږ ټول به یوځای کېږو چې موږ نومال لا چې دی انصاف دپاره. نو ملګرو ډېره زیاته مننه، انشاءالله بیا به نوې ویډیو سازر کیږو. پر روغ خانډي کې اجازت ورکړئ، نو الله حافظ.